Şerazo Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa sunun da khair sara. Papa minyum wele ve kamna wele. Da ga minyum wele kamna da wele. Şerazo da khair sara Mustafa papa minyum wayu. Kam zay wayu? Papa minyum wayu. Da papa minyum tar makha awal da wara muj da khabar iz da kara chi minyum yu lista wayu. Chita wayu? Yu lista wel kije. Us no papa minyum pa dya khatar da yadam chi da shkaras de shekal da papa minyum wayu ni sara. Madam? Da ga yadam chi da shkara kije de shekal da papa wayu. Aw minyum bet chita wel kije lista wel kije. دا غلیس چې موږ یو ابجکټونه یا شام پکښ ولرو د تد شوی لیست وای اوس موږ ویلو پر هر ځای چې موږ راستا کلیک وکړو دا غځای په پاپ منیو موږ ته خلاصیږي اوس ګور په ډیسټابنس راستا کلیک وکړو ډیسټاپ په پاپ منیو ده که پر وایکن باندې راستا کلیک وکړم دا غایکن په پاپ منیو موږ ته خلاصیږي نو زه راځم په ډیسټاپ باندې راستا کلیک کوم اند ډیسټاپ په پاپ منیو موږ سبا کې خلاصیږي په دې کې اول ویو لرو اوس نو چې ډیسټاپ دی ټوله کار ډیسټاپ سره دی یعنی ټوله هغه کوم تغیرات چې موږ راولو د ډیسټاپ کیمرا هغه تغیرات راولو اول پدې کې موږ ویو لرو ویو معنی ښکار کول د چی ښکار کول د ایکنونو د چی ښکار کول د ایکنونو ایکنونو په کوم شکل ښکار سي سمال ایکنز کښنه ایکنونه میډم ایکنز معنی ایکنونه او لارج معنی تر کوم ایکنونه غټ ایکنونه سمال معنی کښنه دي میډم معنی دي معنی ګوره اوس نه ډیر غټ نه ډیر کښنه دي او کچيري لارج دي خاب کو لارج معنی تر کوم دي ایکنونه ډیر غټ اوس ګوره ایکنونه ډیر غټ سول خو مکه پښنه و او ګوړ چې بیت کښنه کینو دغه د پاره دي سورته ویو ته په ویو کې ورته واچ شي کن سمال کن ځکه نو بچر کن سیبر ته خوش نسیم دا هغه څخه وروسته په ویو کې موږ په سیټ شل رو اټو ارنج ایکنز اټو ارنج ایکنز څه وای اټو ارنج ایکن ټیک مارک کوم ورکړی کوری دغه کمانډ بغل داسه سوال سي علامه ده کدا سوال سي علامه ورکړ ورکول سي و معنا دا ابجیکټ یا دا کمانډ دا کار کوي او کنه ورکول سي به دا کار نه کوي اوس ګورم دغه ابجیکټ سره د سوال سي علامه ستا موږ په دې پیړ چې دغه شی فعال دی او دغه یو چې بیا دی دغه اټو ارنج ایکنز د بیا غیر فعال ځکه د سوال سي علامه نسته سره اوس نو په اوتوماتیک ډول ایکنونه منظم ک اټو معنا په اوتوماتیک ډول ارنج منظم ک ایکنز ایکنونه کچیر دی فعال وو بیا تاسو نسی کولای ایکن دی وځه و بل ذات انتقال کی اوس ګوره زړه زمه دغه ایکن دی چپا کلیک قربان نسم هر وخت چې موږ یو شی دی وځه انتقالو بل ذات نو چپا کلیک قربان نسو کوم کلیک نسو چپا ماته مو کلیک کونی وای ماوس میرا کاش کی تر دلته ژوندم ګوره د دې ځس خمر کاش کی دلته مخشه ګوره غیر منظم کوي تر کوم کوي مکه پولیس کښه منظم خو اوس غیر منظم کوي دا د ووټ په نامه سره پولډر دار اخلم دلته ژوندم دا غبل پی جی فایل دار اخلم دلته ژوندم ګوره ټول مو غیر منظم کړل نو دلته په پاپ بنیو کې په ویب کې وای وای اټو ارنج ایکنز ایکنونه په اتوماتیک ډول منظم ک اوس دې منظم وي نه منظم وي ځکه دا کمانډ دي غیر فعال دي سواسي علامه نسو سره که زه فعال کم اوس د ګور دی فعال سو اوس ګور سواسي علامه ور سره ستا اوس ګوره که زه دغه ایکن اوس راکش کم کلیک باندې نسم راکش کم دلته کښېږدم کی لا کمه دې بیرته خپل خپل ځای ته راسي هلته نه پاتېږي ځکه ما ورته ویل دي اټو ارنج ایکنز په اوتوماتیک ډول ایکنونه څه پوکه منظم یې که اوس که بیرته زه نسته کم راکش کم اوس به زه یې شوالی سم اوس بیا کومه ستونزه نه لري اټو ارنج ایکنز په اوتوماتیک ډول ایکنونه څه پوکه منظم یې که دغه څخه وروسته پسې بیا وایي چې الاین ایکنز ټو ګریډ ګورئ دغه هر ایکن دپاره یو خاصه جالۍ یو خاص خانه ټاکل سوې ده ایکنونه که غټ که کوچني هر ایکن چې دي دپاره یو خاصه خانه ټاکل سوې یو غالب دي دپاره ټاکل سوې په هغه غالب کې دی راځي د مثال په ډول زه دغه ایکن غواړم چې پر دې ځای باندې کښېږدم پر دې کونج باندې ګورئ چې زه کښېږدم دې اوتوماتیک ډول بل ځای ته ولاړ شي ګورئ داسې په یو خانه کې رالی سر منوس په خلاص ګورئ دا بل ایکن راخلم په دې ځای کښېږدم ګور دې بیا هلته د لیست سره ولویږي دې خواته نه ځایېږي دې په خپل خانه کې ځان ځایوي چېرته ځایوي هر ځای چې خانه ورته جوړه سوې دې غیر منظم موږ نشو ښودلی پر مثال دغه ایکن دې زه غواړم چې پر دې کونج باندې دلته کښېږدم خو دې هلته نه ښودل کېږي بېرته راسې ګور په خپله خانه کې منظم راسې نو دلته داسې وایي په ویو کې وایي الاین منا منظم که ایکنز ټو ګریډ ایکنونه پر چشمه باندې پر جالۍ باندې وایي ایکنونه پر چشمه باندې منظم که پر جالۍ باندې منظم راوله اوس ګور دې ایکنونه پر کوم جالۍ باندې منظم راولي کنه راولي راولې ځکه زه غیر منظم نشم شوال دی پر خپل جالی باندې منظم راولې که زور ته هم چې یا ایکنونه پر جالی باندې منظم راوله نو بیا سوال سیاله مزه نسته کوم اوس ګوره دا ایکن اخلم دلته ژوندم کوم ستونزه لري نسته دا ایکن راوړم دلته ژوندم دا بل ایکن راوړم دلته ژوندم اوس ګوره زه هر کوم غیر منظم شوالای سم ځکه معنی دی ورته ویل چې ایکن دی پر جالی باندې منظم کی او که غواړ چې پر جالی منظم سي نو بیا ورته وای الاین ایکن ټو ګریډ الاین منظم که ایکن ټو ګریډ ایکن پر جالی باندې اوس بیا ګوره هر پر خپل خانه باندې منظم یږدي اوس زه نسم کولی غیر منظم دلته کښېږدم دی به چیرې ږدم په خپل مربوطه خانه کې به یږدم د هغه څخه وروسته شو ډیسټاپ ایکنز د ډیسټاپ ایکنز ښکاره کې کینه کې ښکاره
ټیک مارک ورکړی اوس ګټول آیکون ښکارا دی او که ټیک مارک نشته کم یا ټیک مارک دغه سپاسی علامه ته ویل کیږي که ټیک مارک نشته کم اوس آیکون نشته څول سره کم سول پټ سول اگر ډیسټاپ کم چې مرسته درلود لا غټول پټ سول او که بیا را سم ویو ته ورته چې شو ډیسټاپ آیکونز ډیسټاپ آیکون نن سپو کم ښکارا یې نو بیرته به هم دغه شو ډیسټاپ آیکون ټیک مارک ورکم اوس ټیک مارک نه لري خو نه ښکارا او که ټیک مارک ورکم بیا به بیرته ښکارا سي کم څنګه خو نه سبق شکیم داغه څخه راورسته پسې موږ شو ډیسټاپ گیجټس لرو داغه تر مخه خبره سه پلاب گیجټس په پیژن گیجټس دي گیجټس پر ډیسټاپ باندې جنتري سات او داس نور ټولز دي داس نور ابجیکټون دي تاسو شول سي نو گیجټس کغه تاسو پر ډیسټاپ باندې کړئ دي نو راستا کلیک وکي پاپه مینیو چې مر خلاص کړل په پای کې مرله گیجټس لرو گیجټس کله اخلاص کو پدې کې وتا پر ډیسټاپ باندې شیر دي کلندر منا چې شي جنتري کړئ دي راکه شو مې کلیک ور باندې سم راکه شو مې کمزای باندې ځم پر ډیسټاپ باندې کړئ شو وړم ساتم کړئ دم ډبل کلیک ور باندې کوم بیا هم راکه شو مې التی ځم په دوه ورته کوتا سکول پر ډیسټاپ باندې کړئ دي اوس ګورې مور ساعت لرو چې لرو جنتري لرو بل بیا سپیو میتر دی هغه سپیو اندازه مو ته معلومه وي چې سپیو ته استعمالېږي دا رقم کرنسی د پیسو د اثر د پاره د خبرونو لپاره د گیم لپاره هغه اکسونه چې سره یو ځکه پښلې اکسې سره ځکه چې سلایډ شو ویدر د هوا حالات چې تاسو غواړی ښکارا سي هغه د ټیک مارک او هغه شی تاسو ښکارا کیږي و زور ته وان چې واز ما ته تریا چې پکار دی ساتم پکار دی چې درې سات او سپیو میټر دا هر گیجټس به خپل ځان تنظیمات لري د حساب ډول جنتری دا د ضرب علامه چې د کلوز منا بندول جنتری نور نور نه غواړم او بل به موږ ته لارج سایز منا په غټ سایز کې ښکارا جنتری وسره کم سول غټ سایز سول غواړی چې بل کښنی کو نو بیا سمالر سایز کو او دا بل بیا ډرګ منا کچې تاسو غواړ د غیجش دی د خپل ځت انتقال کینو ډرګ څخه بده کوي د وځ څخه بده تاسو انتقالوي سات بیا یو ډرګ لرو یو کلوز لرو دا خپل کلوز باندې او ډرګ دی د وځ څخه بده ته انتقالي بل بیا دا غستنګ لرو اپشن لرو چې دې په سبب تاسو کولی شئ په دې غیجش ته تغیرات راولي کلیک ور باندې کوم اوس ګورب کلاک دی اوس نو تاسو اته رقم ساتان لري څو رقم ساتان لري اته رقم ساتان تاسو کم سات غواړي اته رقم ار سات تاسو غواړي هم هغه د انتخابو یا هغه رقم سات به تاسو ته تبدیل شي بیا کلاک نیم نه سات څه نمبر کوي یا سات اوس نوم نه لري زورته هم د سات زه پر مثال د کابل نمبر کوم څه نمبر کوم کابل اوس تاسو وکړئ کی سات واوشتي یا څه پکښ نشته تر غوري کابل پکښ نشته سات مو هم دغه نمبر کوي پسې بیا وایي چې کم وخت په دې سات ښکارا سي اوس نه د کمپیوټر وخت پر مثال د انډیانا وخت د امریکا یو ایالت د کم ځای وخت پکښ ښکارا سي ته د هر هیواد تاسو انتخاب کوي په دغه سات کې بیا دغه ځای وخت ښکار کیږي ته می صبر دا وزور ته وایم چې په دې ځای کې اسلام آباد وخت ښکار کم ځای اسلام آباد پاکستان اوس ګوره په اسلام آباد اوس موږ ساعت خو چې دي څلور بجې او نوې شته کیږي هلته بیا پنځه بجې او نوې شته کیږي څو بجې دي پنځه بجې او نوې شته کیږي زموږ د کمپیوټر ساتم خراب دی اوس خو پنځه بجې نه زما کمپیوټر بیټرۍ څه ځي پسې ودم تقریبا څلور بجې نه څلويشت بالا دي دلته نوې شته بالا دي پسې شو د سیکنډ هینډ اغه سانه ګره ښکارا سکه نه ښکارا اسانه ولا وسه اسانه ولا د ښکارا کیږي اسانه چې معلوموي نه ښکارا کیږي زه هم چې هغه دیم سپوس ښکارا دسی اوکې اوس ګوره اغه سانه ګره هم سپوس سره ښکارا سو نو دا نه په هر گیجټ کې موږ جلا جلا تنظیمات لرو هر تاسو غواړي چې په ما ارشه کړی غواړي په ما شکل تنظیمول سي اوس دلته په ویو کې وای گیجټ خو ما پښتنه کم څنګه خو نه سبق شکی دا ویو په واسطه به تاسو کولای شئ چې دا گیجټ پټ بیا هم ښکارا کوي ګوره شو ډیسټاپ آیکن د ډیسټاپ آیکن په ټوله ښکارا کول خو شو ډیسټاپ گیجټ بیا ډیسټاپ گیجټ ښکارا کوي او پټي ټیک مارک ورک ښکارا دی او ټیک مارک دته کو بیا پړتي کو ورچ بیا ښکارا کوي نو بیا راځي ویو ته شو ډی سټاپ گیجټ ټیک مارک کوي ا گیجټ بیا څه پوسی ښکارا بس کوم څه سبق شي کی دا غا څه خر اورسته پسې مور سورټ لرو سورټ بیا سبا د خیر وای نو بیا سر په پیژنو سورټ منظمول ته واچته وای منظمول ته وای او سورټ مش په څوره کوم لري په نامه باندې منظمول بل پر سایز باندې منظمول بل پر مثال په وزن باندې منظمول په مختلف باندې سره زه یو څه مثال نرتوم پر مثال زه یو لیست منلیکم احمد بشیر صدیق در کوم مختلف نمونه دي زه غواړم د الفبا په تور منظم کم یعنی هغه نمونه چې په لیست شروع اول بیا د بین نمونه بیا تین نمونه دته سورټ وای شورت وای سورټ وای یا پر مثال زه وایم چې هغه شاګردان چې عمرونه ډیر دي هغه مختک شین چې عمرونه لږ دي هغه شاته شین دته مرچ وای سورټ وای په عمر منظم کړل یا د مثال په ډول توام هغه شاګردان چې کډل وړي هغه د شاده کښنی چې کډه کمی هغه د مخته کښنی پر چې موږ نظام کړو په کډ باندې موږ نظام کړو نو تاسو په مختلفو طریقو تاسو کولای شئ په آیکنونو کې هم څه وکړي سوړ وکړي بیا په سبا د خیر موږ اول د آیکن سایز و پیژنو او د جوړېدو تاریخ او تاریخونه به پیژنو بیا پرسته موږ پر سوړ باندې بحث وکړو چې سوړ موږ څه استعمال کوو هم دومره بس نه